الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. باب من جعل لأهل العلم أياما معلومة. وبه قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا جرير بن منصور عن ابي وائل قال كان عبد الله يذكر الناس في كل خمسين في كل خميس، فقال له رجل: يا ابا عبد الرحمن، لو وددت انك ذكرتنا كل يوم. قال: اما انه يمنعني من ذلك اني اكره ان املكم، واني اتخولكم بالموعظه كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولنا بها مخافه السعامه علينا. دا باب چې دی د دې مطلب دا دی پښتو کې باب من جعل لأهل العلم اياما معلومه. د اهل علم د پاره ايام مقرر کول، وعظ نصیحت، او بعض اوقات داسې تدریس او داسې سبق چې دا غیز د کوونکي پوره روز او پوره هفته پوره میاش نشي ورکولی دی سبق له، نو هغې له څه خاص ایام مقرر کول چې بس په هغې کې هغې ته سبق وای، نو دا به ډېره ښه. په ځای د دې چې ټول کال سبق وي او هره ورځ وي او هره میاشت وي، ځکه چې د خلکو به خپل کارونه ومي او خپل څه ضروریات به وي، نو څه ایام ورته متعین کول پکار دي چې په هغې کې سبقي او باقي دي دا خپل کارونه دا خلک کوي ځان. یو سړی دی چې هغه ابو وائل نوم یې دی، هغه عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه یادی چې هغه به د هر زیارت پر ورځ باندې مونږ ته وعظ کاوه. او د عبدالله ابن مسعود وعظ خو څه قصې نه وې، هغه خو به حدیث رسول و، نو احادیث به راته بیانوله، وعظ نصیحت به کاوه. نو یو سړي ورته ووی چې اے ابو عبدالرحمن، یره که دا وعظ دې مونږ ته روزانه کولې نو ډېره به ښه نه وې، ډېر خوند کوي. نو هغه ورته ووی چې ما د روزانه وعظ نه منې کوي دا خبره چې زه دا بده ګڼم چې تاسو په ستومانتیا کې مبتلا کوم، او زه په تاسو باندې دا ستومانی داسې راوستل نه غواړم څنګه چې رسول الله مبارک به په مونږ باندې ستومانی راوستل نه غوښته. نو پیغمبر پاک به په مونږ باندې زمونږ لحاظ به کوو، زمونږ خیال به ساته، د دې وجې چې په دې باندې چرته د آواز نصیحت او دا د دین خبرې بوج نشي، نو زم د قشان په تاسو باندې د دین بوج کول نه غواړم. دا د دې ټول باب مطلب دی. بس د ما قبل سره مناسبت دا دی چې په ما قبل کې سو ما قبل باب کې يتخولهم بالموعظة والعلم كي لا ينفروا، خلق لحاظ ساتل دم دما قبل باب ام داو دا دې د پاره چې خلق د سبق نه او خلق د درس نه او خلق د وعظ نه او د نصیحت نه اون طریقي ام دا باب مخکمو، نو دا خو دلته هم حدیث دی. نو دلته کې دا نه ترېدو د پاره طریقه دا ذکر کړی دی چې ایام ولا مخصوص کړي، یعنی مضمون خو هم د دې حدیث هغه تیر شوی دی که نه، هغې کې هم دقه خبره وه. خو دې کې او هغې کې فرق دا دی مناسبت چې هغې کې خو دا بیان کړی وه چې خلق تنګول نی پکار، دومره وعظ نصیحت او دومره درس و تدریس پکاري چې خلق تنګ نشي ګوري. او دې کې ووی چې طریقه دا ده چې ایام ولا مخصوص کړي، چې شپه او ورځ او هر وخت او کال کې 365 ورځې، نو خلک به تنګیږي.
د دې وجه پیریډو نه وي د دې وجه نه دا سبق د ماسپخینه پوری د دې وجه نه پکې د جمعې چوټي د دې وجه نه پکې دا اختر چوټي او دا امتحان وشو چوټي او دا پکې د رمضان چوټي دا پکې ټول د پاره چې ستا ریفریشمنت وشي. رشید احمد گنگوئی صاحب رحمت اللہ علیہ ترجمۃ الباب لہ مقصد دا بیان کرے چکہ دا تعلیم و تعلم دا پارا او دا درس و تدریس دا پارا دا زمان او دا مکان تعین اشی نو دا بدعت نی وی دا امام بخاری مقصد دے چکہ سوک دا ہوئی چ زما دا دغه دا پارا دا روز خوخا دا دا سبق دا پارا او دا وعظ نصیحت دا پارا میں دا ٹائم خوخ دے نو دا با دا بدعت دا قبیلے نہ نہیں ځکه چې بدعت خو هغه څیز ته وایي چې هغه ته د دین حصه ګڼئ او هغه په کتاب و سنت کې او د صحابو په اعمالو کې نی ثابت او صحابو یو کار نی کړي او اسلاف د امت نی کړي او ته کې نو بدعت هغه دی او ته پې د ثواب امید ساتي. نو چې ته یو روز متعینه کې چې په دې روز باندې به مونږ پلان کې درس کوو د هغې دپاره یو روز متعینه کې نو هغه خو څه ګناه ځکه نه ده او بدعت ځکه نه دی چې ته خو هغه روز څه ثواب نه ګڼې. دا خو یو ترتیب دی. په بل ورځ چې کې نوم خیر دی په بل ورځ کې نوم خیر دی خو دا ده چې د ټایم تعین دا د ترتیب د مقرر کولو دپاره دی. دا هر څیز خپل ترتیب وي. تاسو به ځان له چې کوئ که نه به کوئ نو دا چای بدعت دی بیا ځکه چې په لس نیمې بجې چای ده نہ بےدت چلے دے نہ کل بے پنہنی میں کو کل بے پدنی میں کو کل بے پدولس کو نہ جو نکی گی وہ یو روز یو ٹائم ولے سڑے مقرر کی نو دا بےدت کے نہ جے کز خدا چے دا دا خود سے ثواب نہ گڑا ما بس یو سر دینو لگا جی انسان اشرف المخلوقات دے او چے اشرف المشروبات تے بس دا مقصد دا ترجمۃ الباب رشید احمد گنگوئی سے بیان کرے. شیخ الحدیث زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ ام یو مقصد بیان کرے او اغدا دے وکشا اغا وہی چې په افتہ کې سړی یو روز او یا دو روزی متعین کی او پدې کې د آواز نصیحت کی او تعلیم او تعلم او تدریس کی نو دا به د تقصیر فی العلم نه نه حسابېږي ځکه چې ته په افتہ کې خور وزی دی نه پکې صرف دو روزی سبق وایم نو دا خو ډیر کم علم شو نو دا به د علم د تقصیر د قبیلې نه نه حسابېږي. علم بیا هم کافی دی بس دا دو ورځې هم کافی دی. مونږ هغه شیخ ملتون کې درس کوو نه پکې دو ورځې او دغه د یو پیرم پکې قرآن ختم کو په 2020 کې او دا دې پکې بیا شو په دغه کې لګیا یو په اتلسمه سپاره کې حالان کې هفته کې دو ورځې چوٹی بنا کہ اور روز متعین کا په هغه چې کومه دې متعین کړه نو په هغې کې به چوټي نه کوې ګورې نو بس روان به روان به روان به کمیږي به پکې نه کوتاهي به نه راځي. د دې نه یو شی ثابت شو څه شبي جمعه ته ثابت شو ځکه چې دغلته کې راغلی دی چې کان عبدالله یذکر الناس فی کل خمیس د هر زیارت پر ورځ باغ واز کو خلکو ته جمعې شپه چې نو زیارت ورځی کا که څوک پتا دا اعتراض وکړي چې دا شبی جمعه خو بدعت دی ځکه صحابه خو شبی جمعه نه ده کړې نو دا خمیس راغی جمعې ورځې نه ده یاد کړې هغه خو خطبه ده جمعې نه نه دا خو جدا شی و او بل دا چې شبی جمعه خو په بدعت الوی چې زه دا شبی جمعه مقصود به ذات ګڼم نو بیا به دا بدعت نو دا خو زه مقصود به ذات نه ګڼم دې شبی جمعه کې خو څه ثواب نه دی خو دا چې ترتیب په بیا خطا کیږي نو څوک به د خالی شپې له راځي څوک به د اتوار شپې له راځي څوک به د ګل شپې له راځي نو داسې به وي نو دا به بیا څنګه چلی نو خو یو شپه ولې متعین کا نو هغه شپه د جمعې شپه شوه دا د دې لپاره چې د طالبانو مولیانو د جمعې پر چوټي نو زه بس لړشي هلته کې واز ووري او بیان ووري او نصیحت خبرې او الوا وخوري او بیا د سکولونو کالجونو او د نورو ادارو
چونکہ دے اتوار پر اس چھٹی نہ داغی دا پارے شب اتوار رہی سے نہ بھی ہم ٹھیک تھا اس کا دگل پر اس چھٹی نہ بھی شب گلو دا خدا خپل ضرورت تا پورا کولو یا اسیز دے دا تے ثابت شو. حدثنا عثمان بن ابی شیبہ دا دا نم دے عثمان ابن محمد ابن ابی شیبہ عثمان او دا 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 پلار نم محمد دے او دا نکہ نم ابو شیبہ دے دا تا عثمان ابن ابی شیبہ وی دا دا نکہ پا نم مانے مشہور دے او مشہور یو بل محدث تیر شوی دے ابو بکر ابن ابی شیبہ دا دا غرور دے دوڑا محدثین دے رونا دا صفیان ابن عیانہ شاگرد دے دا وکیع ابن جراح شاگرد دے دا عبداللہ ابن مبارک شاگرد دے او دا امام بخاری او دا مسلم او دا ابو داود او دا ابن ماجہ دا دی استاز دے 239 کے دے وفات تے عظیم راوی دے سقہ راوی دے. قال حدثنا جریر دے وی ماتا جریر ویلی دی دا جریر ابن عبد الحمید رازی او دا دا منصور ابن المعتمر او دا عبد الملک ابن عمیر او دا بیان ابن بشر دا دی شاگرد او دا آمش او دا اسحاق ابن راہوے او دا عبداللہ ابن مبارک او دا علی ابن المدینی دا دی استاز دے 188 کے دے وفات تھے. عن منصور دا منصور چ دے دا منصور ابن معتمر دے دا استاذ چ دے او دے پخپل دے ابراہیم النخعی او دا مجاہد ابن جبر او دا سعید ابن جبیر شاگرد دے او دا حسن بصری او دا سفیان ثوری او دا سفیان ابن عیینہ او دا ایوب سختیانی دا دے حضرات استاذ دے. امام ابو زرعہ دا پبارک ویلی دی اسبت اہل الکوفہ دا کوفی پا علماء کے دا ٹولن اسبت دے دے. دا پبارک یو خبر صرف دا جرح پا شکل شویدہ وغدادا چکان فیہ تشیع قلیل یو معمولی ہوں تکی شیعتو پکیو ہوا لم یکن بغال غالی نو غالی شیعہ خو نو معمولی ہوں دے پکیو ہو. حافظ زہبی ویلی دی چی تشیعوہو حب و ولاء فقط دا داغا شیعتو صرف داو چی اہل بیت اس ریمینہ ڈیرہ ہوا دیر محبت کو او نور دا دغنو دی پا 132 کے وفات تے دا منصور او دا دو کسان ورپسے یو ابو وائل او یو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دا خطیر شوی دی مخ کے. کان عبداللہ یذکر الناس او عبداللہ ابن مسعود چی نصیحت پہ کو خلقو تا فی کل خمیس دا ہر زیارت پروز. فقال رجل فقال لہو رجل یو سڑی و تاوی دا سڑی سوکتے رجل دا دین مراد دے یزید ابن عبداللہ نخعی دا رجل چی دے دا دے یزید ابن عبداللہ نخعی دا تاول تیار کرا دا روایت پا کتاب الدعوات دا بخاری کی موجود دے او ال تک دا یزید ابن عبداللہ نحی ذکر راغل ہے. یا ابا عبد الرحمن دا ابو عبد الرحمن دا کنیت تے دا عبداللہ ابن مسعود
ورته وی لوددت ما ډیر خوخه ده داسې خبره انک ذکرتنا کل یوم چې ته مونږ ته دا نصیحت او وعظ کې هر روز. قال اغوی اما انه یمنعنی من ذالک خبر شا چې ما لره منې کوي د دې نه دا خبره یعنی د څه نه د دې هر روز د دې نصیحت نه ما دا خبره منې کوي انی اکره ان املکم چې زه دا بده ګڼم چې تاسو په ملال کې مبتلا کم ستومانتیا کې مبتلا کم او بیا راته داسې ناست یې چې سړی ښکاري د مخ نه چې سړی ستړی دی او بس مخ یې چې پړ دی نو دا راباندې دا خبره په ما باندې ډېره بده لګي او زه دا مکروه ګڼم. و انی اتخولکم او زه ستاسو لحاظ ساتما تخول ټکې پرون تیر شوی دی بل سبق کې ستاسو لحاظ ساتما ستاسو رعایت ساتما بالموعظه په نصیحت باندې کما کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یتخولنا بها لکه څنګه به چې رسول اللہ مبارک زمونږ لحاظ ساتو مخافت السعامة علینا د وجه د یری د ستومانتیانه په مونږ باندې چې دې ستومانه نشي. نو عوامو خلکو ته چې سړی واز نصیحت کوي نو هفته کې یو ورځ دو ورځې بس سیوانا خو د دې نه مراد اوږد واز نصیحت ته ګوره اوږد چې ته کم از کم یو گھنٹه لگیا ای او کنا د تبلیغ والا د تعلیم چې کوي کنا فضایل اعمال کې نا خطبه منټی او ماسپخین مانځه نه وروستو کوي یا مازیګر نو که دا روزانه هم کوي نو خیر دی ځکه چې هغې باندې وخت نه لګي دوه درې منټی څلور منټی او کنا دې له خوا نور کی امیر صاحب له چې شروع واچی نو بیا بس کوي نه نو بیا ته پاسه ښه بیا ته پاسه چې خلک ته پاسي نه به بیا نه کوي او بعضې سړي له خوا نور کی نو بس دې پکې بیا هغه نیم کتاب وایي یو خلاصې بل شروع کوي داسې نه په کار لکه دا خو ته دروازې په ماسپخین کې تعلیم کوي او خلک دوکانونو ته ځي او څوک کار پسې ځي او دلې خوا نور کړي ہاں کہ دو منٹ کئی درے منٹ نو خدے ہفتہ کی جکم اگر یو گھنٹہ دو گھنٹے کی نو اغم نہ روز نہیں پکار ہم خام سوتن پکار چ خلق فارغ ہے بخل کو لحاظ بساتے. او تو دا خبر اوکڑا او رسول اللہ مبارک تشبیہ اغسر تشبیہ ورکڑا دا دے دا پارا چ پیغمبر پاک دا نصیحت چاہتا کو آواز صحابہ تے کو کر نو چې رسول الله د صحابو لحاظ ساته حالانکه صحابه رسول الله ته څونه لیواله وو او پیغمبر پاک د هغې د تنګېدو لحاظ ساته چې دی تنګ نشي په واز نصیحت باندې نو نور خلک په کم شمار کې دي چې پیغمبر پاک د صحابو دا لحاظ ساته چېره که دا قصه ورته اوږدوم او د آواز اوږدیږي نو دی تنګیږي نو نور خلک به په کم دغه کې یعنی ځان راولي چې ګنې نه نه زما دی ته خلک نه تنګیږي خلق تنگی میرے اگدہ کسی نہیں پکار او بل تداوے میں چکہ خلق تا درس قرآن کوئے لکہ چکہ بس اس پارے ایدو والے کن نو چکہ خلق تا درس قرآن کے او دا پڑھو کیا ارادہ ہوگا چکہ قوم خلق تا درس قرآن کہ نور صحیح ہے کنی کہ کتابو نہ پڑھاو مو کہ نہ پڑھاو مو خوشی دا قرآن دا درس خلق تا کو نو چې سونه در نه کیږي نو آسان ترین الفاظ او آسان ترین تعبیرات پکې آسان آسان خبره خبره به خلکو ته ګرانه نه یسرو ولا تعسرو دی وی ګران ګران ټکی او ګران ګران تعبیرات او په یو په بله چې سړی راتاویږي داسې به نه کوي ځکه عوامو خلکو کې دونه خوروانی چې ته دې ورته منطق شروع کې آسان آسان ٹکی ہاں خپل مطالعے دا پارا خو سڑے ہر سو نہ گران کتاب بم گوری اور گران گران تفسیرونا اور گران گران فلسفے دی گوری خود خپل علم کے دا اضافے دا پارا خلکو تے چوئی نو خلکو تا خوبا
داسې وای چې بس بالکل دغه سړی په پوئږي بے تعلیم کس په پوئږي دام د بوج چول یو طریقه دا کرے چې ته ګران ګران تعبیرات استعمال کرنا په خلکو بوج کی بیا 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 بدا ته څوک نه کینی وای بجا دې سوې دا خو طالبانو سبق خو نه دی مولوی صاحب دغه ترجمه کوي نو باقاعده پکې دا وایي په دې دغه کې ما سره شته یم دغه یو ټوکړه را سره موبایل کې نو وایي دا پکې حال واقع شوی دی او دا یې زول حال دی او دا یې حال دی او ناس ورته یو څو بوډاګان دي نو هغې په حال او په زول حال هغه خو هغې خو حال دی ته وایي څنګه حال دی دې حال باندې هغه څه پوهېږي چې ته ورته دا حال دی او دا زول حال دی او وایي دا پکې تمیز دی نو بوډاګان خو تمیز هغه بل ته وایي بد تمیزه هغې خو تمیز دی ته وایي هغې دا تمیز څه پېژني نو دا غلط کار دی ښه ایو مولوی صاحب قبر مسئلہ کول نو دا آیت پکی ہوئے وی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایوکم احسن عملا وی دا زی کی موت مقدم دے پا حیات پاندے او دا موت و حیات دوڑا ماتوب ماتوبون لیہی دا مفول بیہی دا خلق دے نو موت په دې کې اختلاف دی اوس د فلسفو اختلاف دی چې موت ته امر وجودی نوم دی که دا د امر عدمی نوم دی ځکه چې هلته دا تا مفعول بهی ګرځولې د خلقه دپاره نو چې کوم شی مخلوق شو نو دا وجود دی که عدم دی یا خدای پاکه نو دا خو تا ته شیری کاکا او دغه ته ناست دی که نه مسکین ماما او دا ته ناست دی دی په دې څه پوهېږي چې امر وجودی څه ته وایي او امر عدمی څه ته وایي دیتا خو ساده ساده ترجمه وکړه بس په آسان آسان مخکې وایا باب ما يرد الله به خير يفقهه في الدين وبه قال حدثنا سعيد بن عمير قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال حميد بن عبد الرحمن سميد بن معاويه خطيبا يقول سميد النبي صلى الله عليه وسلم يقول من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وانما انا قاسم والله يعطي ولن تزال هذه الامه قائمه على امر الله لا يضرهم من خالفهم دا باب دے د دې مطلب دا دے چې چا سره الله پاک د خیر اراده وکي نو دل په دین کې فقاهت ورکي پویا ول ورکي پویا او پویا حفظ د نوې ګوره بعض سړی به داسي چې هغه به پورا احادیث په یاد و یاد کړي خدا دا چې د هغې نه استنباط نه شي کولی د مسلې استخراج نه شي کولی مسله ته نه ماش نه شي معلومولی او په یاد یې شي یاد کړي نو دا صفت یې د هغه نه دی کړی د هغه خپل اهمیت دی د هغه خپل اهمیت دی خدا دا چې صفت یې د هغه چا کړی دی چې څوک په دې ځان پوی کې او د دینه استنباط د مسلې وکړي شي او استخراج وکړي شي او مستخرج وي مستنبت وي مجتهد وي صفت دا کړي او بالکل چې د ماشومان په جبه کې دته ویم کنه نو تا ګلکار راوست یا ترکان دی راوست ترکان او هغه ته دې مال دا میز جوړ نو دې میز کې یو دا پلایل دغه لګي سو تو ہی چک بورڈ ہوتا ہوئی دا لگی ویم بورڈ درازون دا پارا پکے گا پلے گن کے لگی تالی لگی میخون لگی او دے درازون تا گا ہینڈل لگی دا ٹول لگی نگا تا ترکان تا دیوی چی دارا تا اولی کا نگا تیوی چی دونا فٹ دا شی روڑا او دا سی تالا روڑا او دا سی قبضی روڑا او داسې دا ټول په کاغذ ولیکه او ما یو طالب ولیږه او بس هغه ټول سیزونه په یو چنگچی کې واچول او راویړه او دلته ورته دې لګیا شو هغه ټول کټ کړه میز یې ته تیار کړه دا طالب چې کم کار وکړه چې دا ورپسې لاړ او دا سیزونه ټول راوړل دغه کار خو اهمیت شته هغې خو اهمیت شته
دغه چې هغه سامان نه وینو نو بس نه جوړول خو ته صفت د ده د کار کوې که نه چې ډېر په صفایه هغه میز جوړ کړي او ډېر مزیدار او ډېر ښکلي درازونه جوړ کړي نو صفت خلک د ده کوي د سار نه تر ماښامه بیا خلک د هغه طالب صفت نه کوي چې ډېر ښکلي تختې ډېر په سهولت سره یې راوړه بس طالب یې ولې کراوېړه د هغه صفتونه څوک نه کوي او ته چې بیا سبا له بل چا ته قصه کوې که نه نو داسې به ورته نه وایې چې کم میز جوړی که نه نو هغه ما چې کوم طالب لېږلی نو هغه ولېږه ورپسې چې تخته او درازونه دغه دله راوړي تالې دله راوړي انډلې دله راوړي هغه طالب ولېږه داسې ورته نه وایې داسې ورته وایې یاره هغه مال چې میز جوړ کړو که نه هغه ترکان باندې جوړ کړه هغه ترکان خلک ضیبت کوي هغه روړونکي نه کوي محدثین زمونږ د دې مثال نه ډېر بالا دي دا خو هسې د پوهې دپاره مې ته یو مثال آسان هوندې وی خو دا محدث چې دی که نه دا چې چا دا حدیث بیان کړو د دې نه د مسئلې استخراج ونه کړ نو د صرف راوړو صرف او مستنبط دی نه مسئلې معلوموي او استخراج کوي او استنباط کوي دا بل مثال شو نو دلته کې د حدیث خلاصه دا ده او د دې باب مطلب دا دی چې چا سره الله د خیر اراده وکړي نو دله دا توفیق ورکړي چې دی په دین کې د مسئلې استنباط کولی شي د اصولو نه د کتاب او سنت نه او د حدیثو نه مسئله معلومولی شي د سره خدای د خیر اراده کړې ده ما قبل سره مناسبت څه دی نو په ما قبل کې د محدث او د استاذ صفت بیان شوی دی په دغه دواړو بابونو کې چې دی به د خلکو لحاظ ساتي او هغې ته به ایام متعین کی او هغې ته به واز کوي او حدیث به بیانوي قرآن به بیانوي او نور احکام به بیانوي او د دې سره مناسبت دا دی د دې باب چې دې ته نه احکام روباسي هغه یې صرف بیانوي او شاگرد چې دی نو هغه له خدای چونکې توفیق ورکړې ده او تفقه ده پکې نو هغه مسلې معلوموي شیخ الهند صاحب ویلي دي چې د دې ترجمة الباب نه پدې کې چې دا د خیر کم ټکی دی چې من یرید الله به خیرن نو دا خیر خو اصل کې کلی مشکک دی چونکې خیر خو لږ هم کیدی شي ډېر هم کیدی شي او خیر خو هر قسم کیدی شي نو پدې خیر نه مراد ګورې خیر عظیم دی او دا هغه خیر دی چې کم د علم په بنیاد بنی آدم ته حاصل شي ځکه چې د دې خیر نه که مراد ته صرف نجات اخروی واخلې که د دې خیر نه مراد نجات اخروی واخلې نو چې کم ماشوم په وړوکوالي کې مړ شه د دوه کالو په عمر کې کم ماشوم مړ شه نو نجات اخروی خود ته حاصل دی او تفقه فی الدین خو نشته په دین خو پوه نو او نجات اخروی ورته حاصل دی نو د دې نه مراد هغه خیر دی چې هغه عظیم خیر دی او هغه حاصلیږي په دین باندې په ځان پویولو کې دا مسئله دویمه خبره دا ده شیخ الهند صاحب داسې ویلي چې عظیم ترین شی د دې نه دا معلومیږي چې دا تفقه ګورې خالص عطیه ده الله تعالی دا د الله تعالی ورکړه ده پیغمبر پاک هم ورکولو والا نه دی تقسیمولو والا ده هغه یې تقسیموي او د دې نه هغه چې کوم فایده اخلي نو هغه فایدې توفیق الله ورکوي الله تعالی موفق حدثنا سعيد بن عفير سعيد بن عفير دا اصل کې دی سعيد ابن كثير ابن عفير او ابو عثمان کنیت 146 کې پیدا شوه
او په 226 کې وفات ده. د امام مالک شاګرد ده او د لیس ابن سعد شاګرد ده او د امام بخاری استاد ده او د مبارک امام زهبي ویل دي چې کان ثقتن اماما من بحور العلم دا یو ثقاو او امامو او د بحور العلم نو ان د علم په خزانو کې او خزانه وا په سمندرونو کې او سمندرو يحيى ابن معين یو عجیب خبره کړې ده چې دا په سیر او اعلام النبلاء کې ده وی رأیت بمصر ثلاث عجائب ما په مصر کې درې عجیب سیزونه لیدلې دي اگر دو پا کی اوزم شتا و یو پا کی نشتا نو مالا یو ختمو که چه خدای میں مصر تبوزی چه کر لا نو اگر دو خوبوی نما و اگر درم نشتا و ما پا مصر کی دری عجائبات لی دلی دی النیل والاحرام یو دریای نیل دی او یو احرام مصر دی پیرامیڈز چی ورته وای دا داسې دا عمارتونه نه دي د ګټو ده اما خو اوس هم شته دریا نیل هم شته او دریم وسعید ابن عفیر دا درې عجیبه سیزونه مې لیدلي دي یو پکې دریا نیل ډېر ناشنا و دریم پکې احرام مصر و او دریم سعید ابن عفیر و چې دا یو ناشنا سړی و بیا اور پسیدی قال حدثنا ابن وهب دد کنیت ابو محمد دے عبداللہ ابن وهب ابن مسلم نومی دے دلتے خطش ابن وهب ذکر کرے داد عبد الرحمن ابن مہدی دا عبد امام مالک شاگرد دے او دا حنزلہ ابن ابی سفیان ام شاگرد دے او دا عبد الرحمن ابن مہدی استاز دے او دا سعید ابن ابی مریم ہم استاز دے 125 کی پیدا دے امام ابن عبد البر دا غیو عظیم کتاب دے جامع بیان العلم پاغی کې د دا واقع ذکر کړی ده چې د مخ کې تش عبادت کو پټه کې سبق نه وي او نرا عبادت به د علم نه ډېر نقصانې ګوري ښه چې سړی پوهېږي نه بس او بس منځونه کوي نو هغې کې دا نقصان چې دی غلط سړی بل څوک یې غلطولی شي په اسانه او کنه جاهل پیر ولې تباهي اب خپل هم تباہی او ځان سره مریدان هم تباہ کوي زه ته رسي ولې نه پوهېږي نه کنه پس او جاهل پیرو ورتیری کې دا مسئله ای چې دا غدا خیالي چې پوهېږم دا مې یو مسئله ده ګوره دا ډېره غټه مسئله ده چې پوهېږي خو نه خو د خپلې ناپوهې اقرار نه کوي ګوره ځان ته پوهې وایي رجل لا يدري وهو لا يدري انه لا يدري لومنه سړی خو هغه دی چې هغه رجل يدري وهو يدري انه يدري پوهېږي او په دې پوهېږي چې زه پوهېږم نو ده سره ځان خواته نږدې کا دنه سره زده کا او دویم هغه سړی دی چې رجل لا يدري وهو يدري انه لا يدري پوهېږي خو نه خو په دې پوهېږي چې زه نه پوهېږم نو دې لاسه ونیسه او مدرسه کې داخل کړه په دې پوه شوې لکه تا ته وایم رجل لا يدري وهو يدري انه لا يدري نه پوهېږي خو په دې پوهېږي چې زه نه پوهېږم دا ډېر کمال دی
نو دی بدلیا سونی سے مدرسہ کے بے داخل کے قرآن تب یقین ہے نزدہ بشی بل کم بخ لا یدری وہو لا یدری انہو لا یدری نہ پوئے گی او پدے نہ پوئے گی جزا نہ پوئے گا نو آغا خو پدے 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 وجہ خوازان تا پوئے ہوئی او پوئے گی ہونا نو آغا سخ خوری جہالت خوری بیا نو جاہل پیر نہ دیکھ دے اس آتا جاہل پیر خلی عذاب الہی دے یہ پھر سے وہ تقریر کہو نوئی پکی چدا بازی مولیان پدے بانے رت کئی او دی چکم دے نو بس پار سزان پویا گنی سو پدی حدیث باندھے رد کئی چ رسول اللہ ویل دی چ اللہ پاک فرمائی چ کنتو کنزن مخفیین زپٹا خزانو ما فاحببت ان اعرف فخلقت الخلق دا مشہور خبر دا حدیث نہ گورا کنت کنزن مخفیاً زپٹ خزانو ما نما دا ارادہ وکڑا چھ زدے اوپی جن دیشم فاردت ان اعرفا ما ارادہ وکڑا چھ زدے اوپی جن دیشم فخلقت الخلق نما مخلوق پیدا کر دا دروغ دی دا پیغمبر ندی ویلے دا موضوعی خبر دا موضوعی روایت تے او پیر صاحب دا سٹیج پا سٹیج پا سر بیان کر از موجود ہو ما یعنی دا زسا کوئی مجھے دیکھا دا زمان پا موجود گیا کیوئے اچانے میں اوریدی نہیں دی اوی دا مولیان ہوئی چی دا تا سدا سے بس پا کتابوں پوئے راغلے نو ماں اسوی چی خدا ہے اس خلق ناشتی مخلوق کو تا ناشتے دا ملک خلق دیا موریدان ناشتی نو کہا کوما نو مضروب بواقیشم خبا میں اٹھا کئی چی تا لکھو خدا ہے والی کتاب عبارت نارزی آرام شک دے کتاب عبارت طرز او تو اس ویچ دا تا پمولیان رد کے دا خو طول محدثین ویلی دے چھ سوک پا حدیث پانی پوٹیم پوئے دے محدثین یادو ما زان نی یادو ما محدثین یادو ما ما خدا غینا نا نقل کردے دا خدا دے بے خوب آسا چھ دا موضوعی روایت تے دا غلط تے ما دا تابل اور دا حدیث نوے چھ علماء امتی کام بیائی بنی اسرائیل دا روایت غلط تے مولا علی قاری لکلی موضوعی روایت تے نو پیران وزی کی 90% جاہلانی او جا کم 10% علماء پیرانی آٹی کی چھ عالمی او قرآن و سنت بانی چلی گی نبیاء والا لحسون اخکل کا خیر دا لہسن کلول نہ میں واقعی کہ لہسن کلول نہیں مراد مطلب حیثیت بیا گٹتے ٹھیک تو بس خیر خود ہم عبادت کا اوتش دے عبداللہ ابن وہب نو آغا عبادت کی اوکار دا ہوشے چی چونکہ علم خنو نو دا عیسیٰ علیہ السلام دا حیات پبارک شبہ پیدا شو چی عیسیٰ علیہ السلام واقعی کی جمدے دے پا آسمان کے نہ نہیں جم دے او شکوک و شبہات پیدا شو ملحدین و خدا شکوک پیدا کری دی او سم خلق اللہ پیدا کی چاہ وفات تے نو یو عالم سر ملاقات شو نو آگا وطا ہوئی چی گورے دا شبو شکوک و شبہات ستا دا چاہ پوینا نہ ختمی گی باقی دا علم تکینا چی سبق زدہ کی پخبلہ بدے دغا ختم شی شک بدے ختم شی نو بس دی سبق تکینا اس او ملاش بس آج شکو کے ختم شو نلوی محدث تے جوڑ شو امام مالک دد بارہ کے وے لی دی سر ددی چا کے شاگر دو ویدا فقیہ مصر دیکھا
دی ځای کې یو اصولي مسله ده، نو هغه د ده په باره کې ده اصل کې. نو هغه اصل کې زده کول غواړي، هغې سره یو اصولي مسله زده کېږي، نور د ده په بحث کېدو نه تعمق ته ضرورت نشته، خو اصل کې دې سره یو اصولي خبره تړلې ده. هغه د دې وجه نه کوم امام نسائی د ده په باره کې یو خبره کړې ده، د عبدالله ابن وهب راوي په باره کې وی کان یتساهل فی الاخذ ولا بأس به. دی تساهل فی الاخذ کوي، یعنی د حدیث په اغشتو کې د سستۍ نه کار اخلي، خو ولا بأس به باک پکې نشته، سړی قوي دی خو د حدیث د بل نه په اغشتو کې لږ د تساهل نه کار اخلي، اساني کوي او تشدد نه کوي، یعنی سختی او مطلب دا چې ډیر زیات هغه پکړ نه کوي، د تساهل نه کار اخلي. رستو خلقو د امام نسائی د دې خبرې ګورې مطلب بیان کړی دی، نه دا ته ما ته وی چې دا یو اصولي مسله ده، نه زه کې ته کومه هغه مطلب دا دی چې تاسو ویلی دی چې یو ګورې تحدیث دی او یو اجازت دی. تحدیث خو دې ته وایي چې ته کله دا ووایې چې حدثنا فلان، ما ته فلان کی دا حدیث بیان کړی دی او باقاعده د حدثنا صیغه استعمال کړي، نو د دې مطلب دا دی چې استاد ما ته دا حدیث بیان کړی دی. او یو دا دی چې کله استاد ولګید او یو طالب ته اجازت حدیث ورک، نو هغه کې خو هغه ټول حدیث هغه ته څه بیان کړی نه، خو بس ورته وایي زما تا ته په ټولو کتابونو کې یا په ټولو روایاتو کې زما تا ته اجازت دی. نو کله کله یو محدث او یا یو شاگرد ولګي او هغه ته یو حدیث بیان شوی د په طریقې د اجازت سره، او هغه وروسته بیا بل ته بیانوي په طریقې د حدثنا سره، دې ته ویل دی امام نسائی تساهل، چې په دې خبره څوک نی پوه شوی نو هغه دې لاس اوچت کړي. تا اوچت کړو ته پوه شوې نه سر خو ځوک او چې مثال ته بیان کوم زه بس ما ته خو حدیث بیان کړی دی مولانا شیر علی شاه صاحب نور الله مرقده، ما ته خو بیان کړی کنه، نو چې هغه زه بیانوم نو هغه به څه وایم، حدثنا به وایم کنه. او اجازت حدیث را کړی دی مولانا عبدالحفیظ مکی صاحب، مولانا عبدالحفیظ مکی صاحب رحمت الله علیه خو ما ته څه ټول کتابونه او کتاب خو ما ته نه ویلې داسې، خو بس کتاب مخې ته کېښود، بس هغه زما د طرف نه تا ته اجازت ته لیکلې رالی باقی ته په خپل پیډ وکړو او ما ته هغې کې ولیکل چې زما ده ته په ټولو روایاتو کې اجازت دی. اوس د هغه اجازت دی او د ده دا څه دی، دا تحدیث دی، ټیک شوه. اوس چې زه کله بل ته حدیث بیانوم او نوم د عبدالحفیظ مکی صاحب واخلم او ورسره داسې نه وایم چې هغه اجازت راکړې، بلکې حدثنا ټکی استعمال کوم، نو حدثنا خو که زه استعمال نه، نو ما پکار ده چې زه د شیر علی شاه صاحب نوم واخلم کنه، او د هغې په ځای زه د عبدالحفیظ مکی صاحب نوم واخلم او ورسره حدثنا ووایم. نو اصولا خو به دا خبره په دې بنیاد خو په دې معنی سره خو ټیک ده چې زه بس هغه خو اجازت را کړی دی کنه، خو حدثنا خو نه دی کنه، هغه اجازنی دی. نو چې د اجازنی په صورت کې سړی کله حدثنا وایي، دې کار ته امام نسائی تساهل ویل دی. نو وی د عبدالله ابن وهب چې دی داسې متساهل غونته کې دی، دې مطلب دا دی چې خلکو له صرف اجازت ورکړي او دې هغه اجازت نه تعبیر په حدثنا سره کوي، دې ته تساهل فی الحدیث وایي. دې ځای کې هر ځای کې نه، خو دې ځای کې د امام نسائی دا مطلب دی. نو ټیک ده چې دا کار یو پټې غوندې تساهل خو دی، خو دا ده چې دا د لویو خلکو په نس دا جایز ده، جایز دی چې اجازت یې درکړې ده، خو بس حدثنا چو کنه مطلب خو هغه دی کنه. بس او وفات ده ډېره عجیبه شوې ده. د ده یو کتاب دی او د هغې نوم دی کتاب الاحوال، ښه
كتاب الأهوال حا سرنا غوري حاد حلوا سرنا چرگه هي سر او احوال دا هول جمع دا او هول هيبت توي دا پدي قصيده بردا كم دا ټکي راغله احوالي كله مي څنګه دي لكل هول من الاحوال نو اغا هول غري هيبت توي حال او احوالنا نو دا دا قیامت احوال دی پدے کی احوال قیامت نو اگے لنم ایک دے کتاب الاحوال نو شاگرد لگیا او دا دا کتاب دا پا مخ کے لستا اگے کہ ٹول اغا احادیث را جمع کری دی چی اگے کی دا قیامت اغا سختے او دا قیامت اغا تکالیف او دا زنکدن او دا قبر او دا آخرت او دا قیامت او پولی سرات دا اگے اغا احادیث ٹول را جمع کری نو اغا حدیث دا شاگرد خپل لگیا و ام دته دا کتاب لوستو او پا دا دون حیبت راغی دا اغا قیامت دا اغا خبرو دا وجه نا چه دا اغی نا بیوش شو وپاد شو دا قیامت اغا حیبت پی دون دیر غالب شو من زمان پا خیال پا ہٹ اٹیک بوتا شیوی گئی نا پا اغا ساتا چه دا سدی دا بسکی دا کار شوی دی پا 197 ہجری کے بیا دے عن یونس دا بیا اور پسی یونس او یونس ابن یزید الایلی دا دد نوم دے دا ابن شہاب زہری شاگرد دے او دا نافع شاگرد دے نافع اجکم دے امام مالک استاد نافع دا عبداللہ ابن عمر مولا او قاسم ابن محمد ابن ابی بکر ابو بکر رضی اللہ عنہ وسی دا احد الفقہاء السبعہ فی المدینہ مدینہ منورہ کی وہ فقہاء صحابہ و تابعین ایکیو قاسم او بل عکرمہ سداد عبداللہ ابن عباس آزاد کردہ غلام دا لیس ابن سعد او دا اوزاعی او دا عبداللہ ابن مبارک استاد دا زہری ابن شہاب پا خدمت کے سوار لسکا لطیر کری دی 169 کے دے وفات بے اور پسی ابن شہاب دے زہری اغمق کے تیر شوید بے اور پسی حمید ابن عبد الرحمن ابن عوف داد عبد الرحمن ابن عوف زویو دام تیر شوید مخی بیا بیا خونو آئیو سمعت معاویت خطیبا دا پڑھوں بنی زلبان دے دا معاوی رضی اللہ عنہ تذکرہ پکرال د د کنیت ابو عبد الرحمن دے د معاویہ رضی اللہ عنہ معاویہ ابن ابی سفیان او د ابو سفیان رضی اللہ عنہ نم دے سخر ابن حرب ابن امیہ ابن عبد الشمس خبل نم سخر صاد خا را او صحابی رسول دے ابو سفیان ہم او معاویہ ہم البتہ سیر و اعلام النبلاء کی یہ خبر لکھ لے او غدا دا چھ معاویہ رضی اللہ عنہ دا خپل پلار ابو سفیان مخ کی مسلمان شوے دے پا عمرت القضاء کے زان پویا وا سلح حدیبیہ کل شوے دا پشپگم کال بانے او غی کی دی چونکہ عمرہ نو اکڑے شوے او قریش سر معاہدہ داو شوے چھ یو کال پس بتاسو بیا راشے او دری روزے بتی روے او پا غی دوران کے بتاسو عمرہ کوے نو روان کال نه په ذوالقعده کې په اووم کال باندې رسول الله مبارک د صحابو سره بیا راغی او عمره وکړه دغه عمره ته عمرت القضا وایي نو دې کې لیکلي دي سیر اعلام النبلاء کې چې معاویه رضی الله عنه د دغه عمرت القضا په موقع باندې مسلمان شوی او خود خپل اسلام اظهار د پلار د یې نشه کولی د ابو سفیان د وجه ځکه چې هغه لانو مسلمان نو اسلام پټ کړو پراروان کال کے بیا چکل فتح مکہ وشوا نو بیا اپلارو مسلمان شو دے مسلمان دے دب بیا اظہارو کخبل اپلارو خو مسلمان شو ابو سفیان دی روایت رسول اللہ مبارک نا خود احادیثو کئی خود سر سر دے دا ابو بکر رضی اللہ عنہ نا او دا عمر رضی اللہ عنہ نا او دا خپل خور ام حبیبینا ہم روایت بیانے ہیں
زګه د خور ام حبيبه هغه د رسول الله بيبي و هغه مشهوره قصه خو درته یاده ده کنه کما هغه چې تلو کړ ابو سفیان لاړو د دقې صلح حدیبیې د هغه دغه دې ته سوی په اوسنۍ اصطلاح کې الیسنس چې خلک نوې کوي رینیول رینیول یې کوو د دې معاهدې رینیول یې کوو او معاهده خو هغې ماته کړې وه مشرکانو نو اول ابوبکر رضی الله عنه له لاړ چېرې جی پیغمبر پاک ته ووایه چې مونږ سره رینیول وکړي هغه ورته زه ورته نشم ویلی عمر رضی الله عنه له لاړ هغه ورته مخکې نه مې خوښه کني نو نو بیا یې چې راشه د خپلې لور له به ورشم د دې کور ته او چونکې دا خو د رسول الله بیبي ده نو دا به ورته ووایه نو چې څنګه د هغې کور ته ننوته نو هلته یو طلایي پرته وه هغې زر هغه طلایي راغونډه کړه اے اس کے نا ناغه او توی بچی دا تولای زما قابل نه و که زده دی تولای قابل نه و وینت دی تولای نه قابل بابا ته دی قابل نه ودا ولی ودا د پیغمبر پاک تولای دا پدې رسول الله مبارک سملی او تم مشرک نجس ټیک دی زما پلاره خدا پیغمبر په تولای خدا نشم پرې خو دی نو هغې ته اړو هغه خبره ونه کړی شوه لکه چې هغه ما په دولیا نه پرېږدي نو زه ورته دا څنګه وایم چې ورته ووایه چې معاهده را سره تجدید وکړي را ووته نو دغه ام حبیبه دا د لور وه او د معاویه رضی الله عنه خور وه نو د هغې نه ام معاویه رضی الله عنه روایات بیان کړي دي ځکه چې د کور بعضې خبرې خو هغې ته معلومې وې د سعید ابن مسیب استاذ دی دا معاویه رضی الله عنه دا ابو ادریس خولانیم استاذ دی او دا عروه ابن زبیر چې دا عبدالله ابن زبیر رورو دا هغه استاذ دی او دا محمد ابن سیرین هغه خوبونو والا دا هغه استاذ دی او بعض صحابو ته هم سبق خولی دی لکه ابو سعید خدری ماشومو ناغه ته هم سبق خولی دی هغه صحابی وو دغه شان جریر ابن عبدالله بجلی عبدالله ابن عباس ابو سعید خدری دا حضرات عبدالله ابن زبیر او د ته یو څو اعزازات حاصل دي نو په هغې کې یو دا دی چې د ده باره کې رسول الله دا دعا کړې وه و اللهم اجعله هادیا مهدیا واهد به خدای دې هادي او مهدي کې او د ده په وجه باندې خلکو ته هدایت نصیب کړي او یو اعزاز ورته دا حاصل و چې ده به رسول الله له وحي لیکله یعنې د دغې اتمې نه وروستو چې کومه وحي نازله شوې ده نو هغې کې غټه حصه معاویه رضی الله عنه لیکلې ده ځکه دې د هغه دور تعلیم یافته و لیکل به کول په مجمع الزوائد و منبع الفوائد کې یو روایت موجود دی چې پیغمبر پاک په اخیری وخت کې ابوبکر او عمر رضی الله عنهما دې دواړو ته یو وصیت وکړ ډېر ناشنا دی دا تاسو نه دی اورېدلې هغه دا دی ده ته اشاره وکړه معاویه رضی الله عنه ته او هغې ته یې وی احضروه امرکم په خپل کار کې دې حاضروې ګورې چې خپلو کې څه مشوره کوې نو ده نه ګورې رایې اخلی و اشهدوه امرکم او په خپل کار دی گواه جوړوي معاویه په گواه کوي فانه قوی امین د ډېر امانتګر او ډېر زورور سړی دی او د دې وجنه د هغه دورې حکومت ډېر د سیاست حکومت او اگر چې هغه ته ان خلافت راشده خو نشي ویلې خدا دې چې ډېر سیاستدان انسان په صحابو کې د ټاپ سیاستدانان چری داسې د دنیا په ګوتو لا کوله یو پکې عمر ابن عاص او یو معاویه رضی الله عنه د اهل سنت والجماعت یو اتفاقی رائے ده او هغه دا ده چې معاویه رضی الله عنه په مشاجرات کې پغلته و چې کومه مشاجره راغلې ده د دوه د علی رضی الله عنه په مینس کې نو په هغې کې معاویه رضی الله عنه نه غلطي شوې ده او علی رضی الله عنه په حق دې کې شک نشته او خود دې په وجه باندې که څوک ته معاویه رضی الله عنه په ذات باندې طعن او لعن کوي نو هغه جهنمی دی لکه چې هغه صحابی رسول دی
او بشک جنتی دے ہاں یو غلطی تے نشوی دا او د علی رضی اللہ عنہ سره مناظر اغلی وا او دی باندې اوم د ټول ویم د اهل سنت اتفاق دے چې په دغه مخالفت کې او په دغه جنگ کې د معاویه رضی اللہ عنہ نه غلطی شوی دا اجتهاد غلط او علی رضی اللہ عنہ په حق خدا غیب وجہ بانے معاویہ رضی اللہ عنہ بانے گتہو چھ تول زان جہنم تا رسول دی دے وجہ نشی اگان تول جہنم یان دی شک پکی نشتا 40 ہجری کی علی رضی اللہ عنہ وفات شو شہید شو او بیا حسن رضی اللہ عنہ یو سو میاشت حکومتو کا او بیا دے تخبل اقتدار پرے خود بیا شل کالا دے حکومت تیر شوی دے او سٹ کے دے بیا وفات شوید دیدے کی ویلی دی قال حمید بن عبد الرحمن سمعت معاویہ او بخاری کی کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ اغی کرا غلی دی اخبرنی حمیدن دلتا ویلی دی قال حمیدن او التا اخبرنی دی او مسلم کتاب الزکاة کی ویلی دی حدثنی حمیدن دینا پتا اولا گی دا چی دا خبرات دی ابن شہاب تا دا امام حمید ابن عبد الرحمن ابن عوف نا پا اخبار او پا تحدیث دوارو طریقو بانی را نقل دا گتا زکر چی پا بخاری کتاب الاعتصام کی اخبرنی را گلے دے مسلم کی حدثنی را گلے نا انقطاع پا کنیشتا مطلب دا من یرد اللہ بھی خیرا ما دا پیغمبر پاک نا اورید لی دی چی دائی فرمائل چی اغا سوک چی اللہ پاک ارادو کی دا اغا سر دا خیر نو دے دے کہ اگر خبر راغلا چہ دا من نہ مراد گرے مکلف تے خدا یاد ساتا زکا چہ من خوبا میں عام دے نو پوٹی معشوم تا ہم شامل لے کنا دا دو کالو ادریو کالو معشوم چہ مرشی نو اگر سر اللہ دا خیر ارادہ اکڑا کنا زکا چہ لوے دا نو بیا خوبا دا خام خا گناہ کی دا او دا خیر ارادہ چہ اللہ اکڑا نو جنت تلڑا زکا چہ دا خو دا مسلمانانو معشوم دے انہ بس نیخ جنت کدا کافر ہوں بھی نو جنت تلڑا دا خو اتفاقی مسئلہ دا کہ دا کافر معشومی دا دو کالو ناخو با دوزخت نزی دا کہ دا اللہ تعالی دا رحمت نبعید دا نو آگا سر خدا دا خیر را دا وکڑا جنت تے بوتا حالان کی یو فقه فی الدین خونا دے شوی پا دین خونا پوئی دا نو دا دین میں اتووی چی دا من نا مراد مکلفین دی گوری خوا پا مکلفو انسانانو کی پا مکلفو مسلمانانو کی چی کم خلکو سر خدا دا خیر را دا وکی نو آگا با دا غت زی اما شوم خو غیر مکلفو د قشان د دې من د دې تعمیم نه ګوري دغه مو وته لیونی لیونی به جنت ته ځي کنه او تاسو خو به نه کیږي کنه ځکه خو مکلف نه دی کنه حالانکه هغه ته یو فقیه فی الدین شوی دی په دین خو هغه نه پوهیږي او جنت ته به ځکه ځي چې هغه لیونی دی خو پوهیږي نه نو د دې نه مراد څوک شو مکلف شو من یرد اللہ کہ دا من مراد مکلف مسلمانان او مسلمانان مکلف و مسلمانان زکر جی کافر و مکلف دے خواہ خود فقاحت فی الدین مکلف نہ دے اگر پا ایمان روڑی کنا کم بخا کہ اگر پا دین مانے مثال پا طور زن پویم کی لکا پا موجودہ دنیا کی یا پا تکرشیوی زمانہ کے بعضی خلق اگر دی چاہی تا مستشرقین ہوئی او هغه په اسلام باندې ځان پوی کړی او قرآن باندې ځان پوی کړی او په حدیث هم پویږي او هی کافر ناغه سره خو خدای د خیر اراده نه کړی مسلمان مکلف یا دی او په مسلمانانو مکلفینو کې چې کوم خلکو سره الله د لوی خیر اراده وکړي نو په دین ور پوی ورکی فقاهت فی الدین و تنصیب کی و انما انا قاسم والله یعطی او زه تقسیمون کما او اللہ تعالی ورکولو والا دے زخو صرف ویشم
د دې څه مطلب دی؟ د دې دا مطلب دی چې زه دا علم په خلقو باندې ویشم، په یو لوی مجلس کې به زه یو حدیث بیان کم او هغه به شل زره خلق واوري، او هر سړی به د هغې نه د خپل حیثیت مطابق استنباط وکړي او د هر سړی به یو خپله تفقه وي. نو دا احسان چې الله په چا کړی دی نو بس دا په الله کړی دی، دا ما نه دی کړی. په پته پوه شوې؟ لکه یعنی د والله یعطی دا مطلب دی چې تقسیم خو زه وکړم، خو اوس په دې خلکو کې د هغه ماده پیدا کول او د هغې نه هغه استنباطي قوت په خلکو کې پیدا کول او د هغې نه بیا هغې له دا توفیق ورکول چې دې د دې نه اوس د مسئلې استنباط وکړي او مسائل ته نه رابار کړي، دغه زما کار نه دی، دغه توفیق ورکول د الله کار دی. یوه خبره بهی او دې لنډ مثال داسې دا تقسیم به مونږ داسې حساب کړو لکه باران، او په دې ځمکه باندې زرغونه کول او د دې ځمکې دا صلاحیت چې دا دی غنم جوار او اونې بوټي او ګلونه او میوې پیدا کړي، دا هغه اعطا ده. نو باران خو پې زه ووروم، نور ځمکه کې دا صلاحیت چې دا دی اوس زرغونه وکړي، دغه زما کار نه دی. چمن کې را باران ورېږي نو چمن به پرا زرغون شي او ښکلی شین به ښکاري، او که په بوټو وشي نه کې به ګلونه او بوټي او میوې او هغه به پیدا شي، او چې په غنم وشي نو غنم به را زرغون شي، او چې په ماربلو والا فرش باندې ورېږي نو دوه کاله خو دې ورېږي. نو دا خو زما د باران ګناه نه ده کنه، زما تقسیم خو د ټولو د پاره دی. اوس الله فیصله نه ده کړې نو چاله یو شان ورکړي چاله بل شان ورکړي. انما انا قاسم، زه خو له یو شان علم ورکوم، یو شان وتار سه بیانوم. ہاں الله ورکی بس، چاله ته نه لږ علم ورکی چاله ته ډېر ورکی. زه القاء علم کې دا ترجیح نه کوم په چا باندې، چاله ترجیح نه ورکوم، ټولو ته یو شان. اوس بیا ورپسې ولن تزال هذه الامه قائمه على امر الله، او همیشه به دا امت قائم د الله په حکم باندې، د الله په دین باندې. على امر الله یعنی على دین الله، دا امت به قائم د الله په دین باندې. لا يضرهم من خالفهم، او چې څوک د دې مخالفت کوي نو هغه به دې ته څه نقصان او ضرر نشي رسولې، حتی یاتی امر الله، تر دې چې د الله امر راشي. د دې دا مطلب دی چې دا دین به قائمي، دا زما امت به په دین باندې قائم ولاړی، او چې څوک مخالفت کوي نو د هغې هغه مخالفت به زما دې امت ته نقصان نشي رسولې تر دې چې قیامت راشي. دا دې خو ظاهري مطلب دی. خود دې کې یو سوال دی، دې کې ویلي دا ډېر اهم سوال دی، هغه دا دی چې دې کې ویلي دي چې ولن تزال هذه الامه قائمه على امر الله، همیشه به دا امت ولاړ د الله په دین باندې، حالانکه امت خو د الله په دین نه دی ولاړ. او دلته ویلي ولن تزال، همیشه به ولاړی، حالانکه امت خو د الله په دین باندې ولاړ نه دی. دا سوال لکھا نو جواب ور، جواب دا دے چی بخاری کتاب المناقب کی دا روایت بیا راغلے، نو ال تک ویل دی وی لا یزال من امتی امتن، همیشه به زما په دې امت کې یو ډله چې هغه به د الله په دین قائم وي، یو ډله، داسې نه چې ټول امت. نو یو حدیث د بل حدیث تفسیری کنه، لکه څنګه چې قرآن کې یو آیت د بل آیت تفسیری، دغه شان په حدیث کې یو حدیث د بل حدیث تفسیری. نو کتاب المناقب د بخاری کې راغلی دی چې همیشه به زما په امت کې یو ډله چې به د الله په دین قائم وي، او ظاهره ده چې دنیا بلا خلک داسې شته دی چې هغه پورا په دین قائم دي،
یو په سودان کې دی او بل په ترکستان کې دی خدا دې چې پښتو شته خلق اوسم خو مسلمانان او خو دیندار خلق اوسم شته هغه دې برکت خدای دې دنیا جا باقی ساتي نو دا دې جواب شو اوس یو سوال دی چې دا ډله کومه یو ده دا دا ٹھیک شو دام خو منلې چې په امت کې یو ډله ده داسې خو ډله کومه یو ده څوک دي کتاب الاعتصام د بخاری کې امام بخاری په خپل یو قول کړی دی چې هم اهل العلم مولیان دي دا مولا مخه قصدن آمدن علی وجه البصیرت وی دا مې بعضې هغې خلکو ته په خوله کې یو خبره ور دننه کړه چې څوک د مولا او د عالم په منځ کې فرق کوي وایي نه وایي زما د دشمني د مولا سره د عالم سره نه لکه څه فرق دی دا زندقان دی چې څوک دا خبره کوي وایي مولا او عالم زه د مولا دشمن یم د عالم نیم دشمن ښه نو څه فرق دی ملا علی قاری سره خو ملا لیکلی شي ملا علی قاری هغه عالم نو لکه او دا ملا جیون د نور الانوار مصنف سره هم ملا جیون لیکلی شي ملا او دا درس نظامی چې چا مرتب کړی دی نو هغه ته څه وایي ملا نظام الدین دا د زندق بچی دی چې څوک داسې وایي نو امام بخاری وایي هم اهل العلم دا اهل علم دی مولیان دی هغه یو ډله چې څوک ده البته د امام احمد ابن حنبل نه یو قول نقل کړی دی امام نووي د مسلم په شرحه کې او هغه دا دی چې هغه وایي ان لم یکونو اهل الحدیث فلا ادری من هم وایي که دا اهل الحدیث نی نو بیا ماته پته نیسه چې بل بله څوک یې د اهل حدیثو نه مراد ګورې موجوده اهل حدیث نه مراد دینه مراد محدثین دي او که محدثین ته نه مراد نو بیا به ته څوک مراد دي لکه ما ته خدا په دین چې بیا به ته څوک مراد دي نو دا هغه په نس باندې گویا کې لکه د دینه مراد محدثین دي البته قاضی عیاض مالکی هغه د امام احمد ابن حنبل د دې خبرې وضاحت کړی دی نو ویلی دی چ اراد احمد اهل سنت د امام احمد ابن حنبل مراد وی اهل سنت والجماعت تی ان شیگان اعتبار کړه و من يعتقد مذهب اهل الحديث او د محدثین رائے او مذهب چې د چا دین او دقت مراد تی شیگان اعتبار شو بعض حضرات وای چې د دین مجاهدین مراد دی دا اصل کې دا خبره داسې ده چې کنه سړی پیسې خو نشي تیرې دی خانه خانه چې کم خلق کلک ولاړ دی په دین باندې او څوک به ورته ضرر نشي رسولی نو دا څوک دی نو بعضو ویلي دي مجاهدین مراد دی اوس دا چې چا دا ویلي دي چې مجاهدین مراد دی نو د دیوم یو دلیل دی او هغه دا دی چې بل حدیث کې راغلی دی هغه هم داسې به مونږ حساب کړو چې دغه حدیث د دې موجوده حدیث دپاره یو تفسیر دی او هغه دا دی لن یبرح هذا الدین قائما همیشه به دا دین چې ولاړ به یو دین به قائمی یقاتل علیه عصابه من المسلمین د مسلمانانو یو ډله به په دې دین باندې جنگ کوي حتی تقوم الساعه تر دې چې قیامت به قائم شي نو یو قاتل او بکر آغلے پتہ ہو لگے چھے مجاہدین مراد دے دادا جابر ابن سمرہ روایت دے او دا جابر ابن عبداللہ نا روایت دادے چھے لا تزال طائفة من امتی یقاتلون علی الحق ظاہرین الی یوم القیامہ دادوارا روایت مسلم کی موجود دے ہمیشہ بھئی زمان دا امتی اوڑالا چھے غیب قتال کئی دا خدے پلار کے نو پتہ ہو لگے چھے مجاہدین مراد دے خو صحیح خبره اوس کومه یو ده علما مراد دي محدثین او که اوس د تبلیغیانو ته ویندې خو چې دا خو مونږ یادی او که داسې چې ته
ټنګنک پیرته دی وای ناګه بوځي دا ما یادې راشا اصل فیصله امام نووی کړی دا امام نووی د مسلم په شرح کې ویلې دي چې د دین مراد ټول اهل حق دی بس کاغه مجاهدین وی کاغه محدثین وی او کنه غا تبلیغیان دا خو سره اوس یو ځای کو کنه خو چې څوک په حق ولاړ یو کتاب او سنت و سره ای بس دا ته مراد دی او دا غا عبارت درته وایم يحتمل ان هذه الطائفه مفرقه بين انواع المؤمنين واذا احتمال دي چې دا ډله چې کومه با غالبی دا د مؤمنانو په مختلفو انواعو کې تقسیم شوی ده منهم مقاتلون پدې کې مقاتلین هم دي ومنهم فقهاء فقهام پکې دي ومنهم محدثون او پدې کې محدثین هم دي ومنهم زهاد او پدې کې زهاد هم دي زهاد یعنی تارک الدنیا خلق چې هغه الله الله والی پیران نیکان سم وآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر او تبلیغیان ټول پکې روان غاړل ومنهم اهل انواع اخرى او نور انواع چې د خیر کم خلق دي هغه پکې داخل دي من الخير پوه شو کنه او بیا اخر کې یو خبره کړې ده او دا پس روز ورو د لیکلو ده چې بس تاسو خلکو تصورات لګلز ورک وی ولا يلزم ان يكونوا مجتمعين دا لازم نه ده چې دا بتول په یو ځای کې راځي مشي وی بل قد يكونون متفرقين في اقطار الارض بلکې دا به د ځمکې په ګوټونو کې څوک په افریقا کې او څوک په امریکا کې او څوک په جاپان کې او څوک په هندستان کې ضروری خو نه ده چې دا ټول په یو ځای کې راځي مشي وی مختلفو ځایونو کې به په مختلفو زمانو کې وی او په مختلفو شعبو کې به څوک به د حدیثو خدمت کوي څوک به د قرآن خدمت کوي څوک به د جهاد په میدان کې او څوک به تبلیغ کې لګیا وي او څوک به پیرې مرید کې په تزکیه او احسان کې وي او مطلب ته نه دقه ده بلکې مجاهدین چې یادې کنا نو بس دا اهل السنت والجماعت یادې ځکه شیعهګانو ټول عمر د مسلمانانو بیخ ایسته دی وره شیعهګانو چې جهاد نه کړی دی همیشه کفر سره ولاړ دی دا یاد ساته دی ځای کې ویلې دي چې لا یضرهم من خالفهم ضرر نشي رسول دي ته هغه څوک چې څوک مخالفت کوي حالانکه دې باندې خو زبردست سوال راځي چې ضرر خو ته رسول شي چې دا مجاهدین څوک شهیدان کی او دا علما څوک قتل کی دقه دې یوسف لدیانوی صاحب شهید کو بل سمیع الحق صاحب شهید کو شیخ حسن جان صاحب شهید کو مفتی نظام الدین شامزی صاحب شهید کو سید احمد جلال پوری صاحب شهید کو ڈاکٹر عادل صاحب شهید کو علماء خو یو ډېر لوی لسٹ ده او دا معمولی علماء نه لوی لوی محدثین ټول او تا خو وی چې لا یضرهم من خالفهم چې څوک سره مخالفت کوي نه بہت ضرر نشي رسول نه دي ته ضرر ورسو نو جواب اورا شهادت ولې ضرر دی بس شهادت ضرر دی سو دا خو چې کله خالد ابن ولید ایران باندې ایران کې یو ځای باندې راغی او ایرانو غالباً نو هغه رستم ورته ووایي چې دا څه په غذا بخته یې تاسو نو دوی ورته وی مونږ ته ګورې دا مرګ دونه محبوب دی لکه تاسو ته چې سره شراب څونه محبوب دی مونږ خو په دې پسې ګرځو چې تا څوک مړ کړي نو دا شهادت ولې دا ضرر دی سر
سمیع الحق صاحب شہید رحمت اللہ علیہ کو بالکل پاخری ایامو کے یو سڑی ویچے ڈیر نزدے کسو ویچے منگا دا خدین شہادت گوختا انو دا خپل کور نروانی ما او بل خپل کور تا زمان اسلام آباد کے جگم کور نو غیخ خپل کورو او ناس تے مغب خپا خکولی گاڑی کے او خدین شہادت گوڑا منو دا ہوئی نگا خبران نا سر ٹوکو خبران نا مال په خپل ځان پورې ټوکې راځي چې سړی ښه په قیمتي ګاډي کې ناست دي او د خدای نه شهادت غواړي زه ولې څه میدان جنگ ته روان یم څه هلته ورسېد خدای شهید کړو د شهادت لپاره خو غر ته قتل ضروري نه دی خدای شهید کړه نو دا شی دی چې لکه مطلب دا شه چې یو خو ده نو دا لا یضرهم څه معنی ده د دې مطلب دا دی چې د دې مشن ته به ضرر نه رسي د دې وجود ته به رسي وجود ته خو به ضرر رسی مال به ختمیږي بچی به قربانیږي کورونه به روانیږي د دې وجود ته به نقصان رسی لاس به کټ کیږي خپه به کټ کیږي شهید کیږي مشن به جمدی وي نو دغه د افغانستان کې په لکونو خلک شهیدان شو ا مشن خو دغه کامیاب شه کنه بیا هغه د ګیرو د پټکو حکومت ته شل کاله قربانی ورکړه سید احمد شهید او شاه اسماعیل شهید دغه د بالاکوټ کې شهیدان شو کنه نو دی خو شهیدان جو هغه مشن خو کم شوی نه دی جهاد خو جاری دی اوس حتی یاتی امر الله تر دې چې قیامت براشي امر الله هغه د امر الله نه مراد قیامت دی د الله حکم براشي نه قیامت براشي نو دې باندې بیا ځانله یو سوال راځي چې مسلم کتاب الایمان کې دا حدیث دی لا تقوم الساعه حتى لا يقال في الارض الله الله قیامت به تر هغې نه قائمیږي چې تر څو پورې په ځمکه باندې الله الله وینکي چې دا الله الله څوک نه وایي نو بیا به قیامت قائمیږي دارنګې مسلم کتاب الفتن کې دا روایت دی لا تقوم الساعه الا على شرار الناس قیامت به نه قائمیږي مګر په ناکاره شریرو خلکو باندې به قیامت راغی نو د دې د هغې منځ کې خو څه راغله تضاد راغی کنه ځکه هغې کې خو وایي چې د دې دا کار به جاری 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 تر دې پورې چې قیامت به راشي ٹھیک شوه او دې کې څه وایي وایي قیامت خو به په ناکاره خلکو راځي نو دې نه مطلب دا دی چې د دې دا طائفه به مخکې ختمه شي او قیامت به وروسته وي او هغه حدیث کې خو دا دی چې قیامت سره به د دې طائفه ختمیږي تاسو په دې سوال پوه نه شوئ ښه جواب اور د امر الله نه مراد ګورې قیامت نه دی ښه بس ختمیږي بس د امر الله نه مراد قیامت نه دی د امر الله نه مراد هغه ریح دی چې د قیامت نه مخکې به راځي او مؤمنان به ټول ختمی ښه بس راځه پیغمبر پاک فرمایلی دی چې یو سیلی به راشي او هغه به ډېره لطیفه سیلی نو چې د کم مؤمن سپیمو ته هغه سیلی نه نوزي هوا نه نوزي نو بس مؤمن به راپریوزي او مړ کیږي به قیامت به د هغې نه وروسته راځي نو هغه اصل قیامت چې دی نو هغه به ګورئ په ناکاره خبیثو خلکو راځي او دا شی چې دی امر الله نو دا هغه قیامت نه دی دا به د هغې نه مخکې یو هوا راځي او هغه هوا سره به هر مؤمنه وپات شي خبره به خلاصه شي دغه سیلی ذکر چې دی نو هغه په مسلم کتاب الایمان کې د تاغه حدیث وایم او بس بیا خبره ختمیږي ان الله عز وجل يبعث ريحا دا د ابو هريره روایت ده الله تعالی به راولیږي یو هوا من الیمن د یمن د یمن نه به یو هوا راشي الین من الحریر دون نرم به وي چې هغه به د ریخمو نه ډېره نرمه هوا وي پسته هوا به چلیږي فلا تدع احدا في قلبه ذره من ایمان الا قبضته چې دا چا پزله کې د یوي زری برابر ایمانی نو دا هوا به اغن روح قبض کی دا هوا به ولګي ادي به ختم کی نو دا به د قیامت نه مخکي نو هغه طائفه به د قیامت نه مخکي مخکي په دغه هوا ختم شي او دنیا کې به څوک پاتې شي شرار الناس په پاتې شي نو هغه قیامت چې کوم شپې له والی کیږي هغه به بیا په شرار الناس باندې راځي نو دا دواړو په منځ کې تعارض ختم شي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على محمد
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. هذه مرغري ده والد صاحب، والد صاحب ده وفات رزدن دعا وتو کے چل اللہ پاک کی مغفرت نصیب کی، خدا پاک غلطے تقصیرات معاف کی، او قبر و خدا ته جنتوں باغ و غرض ہے. یا اللہ پاک زنگ ٹولو والدین کا چا وفات دی او کہ جم دی خدا ته مغفرت نصیب کی، ٹولو جنتوں نصیب کی. یا اللہ پاک قرآن و سنت باندې علم زنگ ٹولو نصیب کی. صلی اللہ علیہ وسلم.